أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. جاپان د سفر واقعا میں شروع کړی و، خالص مخلص پدی بنیاد چې اغیل الله هر قسم نعمتونه ورکړی دي، ازمنګ نشتا مونږ لا الله یو عظیم نعمت را کړی دي چې هغه د غوی نشتا. هغه نعمت ته د ایمان او د اسلام نعمت وای. نو زه به د هغې بیان درته پکې کوم چې د هغې ایمان نشته، د هغې هغوی ته څه نقصانات دي. بیا به دا وایم چې زمونږ ایمان شته، زمونږ ایمان به مونږ له څه فایده راکوي. نو زما رونو، تیره جمعه مې ویلي وو، جمعې مونځ مې د جمعې په ورځ چې وکړه، د بانځه نه پس بیا ملګرو وی یو چکر لګو. نو هلته بیا یو سټور و، امریکاني سټور، هغې ته لاړو، ملګري را سره وو. هلته داسې دوکانونه په شهر کې خوشته، په ښار کې لکه دا زمونږ د دوکانونو په شان چې غټ ښار وي لکه ټوکی وو، او چې نور دا په کلو کې دننه کوم کلي دي، ټاونونه دي، زمونږ د تورنګزو په شان، زمونږ د عمرزو په شان، قطمانزو، چار سدی پشان، داس قسمه ماغی که بیا داس بازارونه دکانونه نشته را سلک پغاره. اغی که بیا غټ غټ سټورونه دی، دو چته او درې چته سټورونه دی. نو خلق اغا سټور ته دی او په اغی که سودا کوي، او په اغا سټور کې د غوښې او د سبزی او د فروټو نواله د کپړې او د دارو پورې هر شی ملاوېږي، جامې هر شی به ملاوېږي. تاته دا پښتنو خبره و، یو د مرغۍ پی پکې نشته او باقي پکې هر څه. او د هر سټور سره خوا کې بیا پار کی د ګاډو. هلته دکان له داسې اجازت نه ورکوي چې ته راځه او دکان کوه، نه، هغه چې ته سټور جوړی نو هغې سره به د ګاډو د پارکینګ ځای جوړی، خو مضبوط پارکینګ چې که تا له سل کسان او دوه سوه کسان او پنځه سوه کسان هم راشي سودا له، چې دا هغوی ګاډې په روډ نه ودرېږي چې هغې پارکینګ کې ګاډې ودرېږي. لکه هر سړی پیاده هلته نه راځي، سټور ته ګاډې کې راځي، پیاده نشته چې ګنې. که د چا کور نږدې او پیاده راغی بېله خبره ده، خو دې سټور ته د دو درېو څلورو پنځو کیلومترو نه خلک راځي، نو ګاډې خامخا راولي، هر چا سره خپل ګاډ دی. ما تاسو ته ویلي وو چې دا کم خلک دي چې دوه کسه په یو ګاډي کې وي، بس رکوټې ګاډي دي ورسره، او بس هغې کې هغوی دا اسرافونه او تبذیرات نه کوي. هغوی سره دا غټې لینډ کروزرې او دا غټ غټ ګاډي وي، خو کمو خلکو سره، ټولو سره دا واړه ګاډي وي. دا مونږ چې وتالټو وایو، یا دا واړه خیبر میبر، دا ګاډي وي، خو اکثر هغه ګاډي هایبریډي، او په هغې کې هغه د بجلی د بیټری سسټم وي چې خرچه کمه کوي. یو کس ناست، ښځې سره ځان له، خاوند سره ځان له، زوی سره ځان له، مور سره ځان له، پلار سره ځان له، که دا یو دی او که دا یو کالو دی، ګاډي ته به ناستي او خپل ګاډي به بوزي او سودا له به ځي. نو هغه پارک داسې، هغه امریکن سټور، هر سړی هغې ته تلیم نه شي، هغه سړی هغې ته ځي چې هغه سره د هغې هغه خپل کارډ وي، ممبر کارډ چې ورته وایي، او بیا هغه ممبر کارډ والا چې ځان سره سرور پنځه شپږ کسه بوتلی شي. نو مونږ هلته چکر له تلي وسې، نو ګاډې پارک کې ودرو، نو هغې له ورلو، هغه سوچته زما په خیال چې کم از کم داسې په جیرب کې خوشه، بلکې د هغې نه زیات، د هغې لاندې پورشن، بره پورشن، بره پورشن، بجلی پوړې پکې لګېدلې وې، هر سیز ملاویږي، بس شی بناوالې او یو بسې هغې کې خپلې ګاډۍ دي، لکه زمونږ پاکستان کې چې غټو سټورونه کې وي، شی به هغې کې واچې او لاړ به شي، پیسې به والا ورکړي. تر کبانو پورې، د کبانو مختلف قسمونه، تر د سبزو پورې، تر د فروټو پورې، دا جامې، جورابې، واسکټونه، بوټونه، هر شی پکې میلاویږي، دا کوردونو سامان.
نو مونږ داغه با داغه چکر مو لگاو داغه سٹور ما چې دا مو ګورو چې دلته څه پوزیشن دی کیمرې پکې لګېدلې سو غلا غلطي نشي کول او هغه کې هر شی ګورې دام درته ویم اوریجنل ملاوي دو نمبر شی پکې نشتا پخپل ځان له شی رااله دا پکې نشتا ما یو ځل پېښور کې نیم وانه غشتل د چرګانو چوک سره باچا خان چوک چې وتم دې ځای کې نو ما ډرایور ته وی داسې یو ښه غوندې سوچه غوندې سړی مې ولیدل شیخ الاسلام داسې اوږده ګیره یې ودنامه پورې او ښکلی او ګیرې له هم د کوپرې یا د بادامو چمک ورکړی و د لرې ځای نه یې سړی ځان ته راښکا ما لکه دا سړی خو ډېر ښه سړی دی بړې مالې دي او سترګې هم تورې کړې دي خرانجې پکې ډکه چولې ما دله ورځو دنه به شی وال چې ګاډۍ سره خوا کې ګاډۍ ودرم نو زه ورکوشو ما مه بای جان نیموان پا سو دی برخش تخبول نیموان وی پا دی کلو دی مه روڑ جوڑ دا سر نکم نرخ ستا دا خواه تا چه پا سو وی پا غینم خو گوری دا برا برا که دونو چالا کو ما دوی چه نرخ ستا دا خواه دا ما دا خواه که نو شه ستا دا خواه مه او شکا نه دا برا برا که اکوانه مه لاند سپت لگی چه او سنگ آغا غتل راواغش تا نو لاندې وراړه مکړه نو د سوبیرو په شانتې رېنډې رېنډې نیموانې پکې راوستل ما یې بایجان دا څه کوې په دې زه څه کوم دا خو چې ولا دا د بشیر جان خپه پکې دی نو هم ته اوبه نوځي دا خو دومره واړه دي او کلک دي کچه نیموان په دې زه څه کوم نو ما ته وي دا په چا خرڅو دا به چاته وړم مې دا د مور نه یوسه ما له قار راغی او سره له خبره مې خو نه کړه خو خولې نه مې ووته مې مور له دې اوس زه په دې څه کوم تا خو ما سره اوس په دې سات خبره وکړله اوس وته نه شي ویلې چې دا پیغور ګناه ده چې لکه دا چمک دمک دې ګیرې له دې له ورکړې چاله به د نیکې او د ګیرې او د حج پیغور نه ورکې دا ګناه ده لیکن تاله په کار دي چې سنت ګیره دې پرېښې ده او شکل دې ښکلې جوړ کړې دی نو مالم ښکلې خرڅاو مروړه کړه داسې مې اوس تیر سره خبر او کله په دقه سات چې ما ستا د خو خیرت د ما د ویدو په دې سپو ما ګوره پیغمبر مبارک سنت او تو ګوره اوس دا ته و چې مونږ کې غ سنت نشته په جاپان کې شتا د پیغمبر سنت سړي چې یو به دو نمبر شی نه خرسه ګډه بنه کې ګډه ګډه بنه کې بلار رسول الله مبارک ته او یو ځای کې غنم پراتو ګوره زما دا خبره ده د جاپان واقع ده ته کوم خدای اصلاحي خبرو ده پاره کو چې تاسو پوه شئ په دې سیزونو غنم پراتو رسول الله مبارک پکې لاسو منډې لاندې لامدو لاندې لاسې لوڼ شو ما هذا بیجان داسې وی اصابت هو السما دکاندار وته باران پې شوی آها فهل لا جعلته فوق الطعام چې باران پې شوی نو دا دې بره ولې ناچول دا لامدو چې خلکو لیدلې وي باران په بره کېږي که په لاندې کېږي ان غشنا فلیسا منا چا چې ټګیو کړه زما امتی سره ما ډرې والا نه دی دا زما طریقه نه ده زه خدای دې له نیم را لېږلې چې زما امت ته به زه هغه دین نه ښیم چې په هغې کې چل ولي هغه دین به نه ښیم امت ته چې په هغې کې ګډی هغه امت ته به هغه چی نه ښیم چې هغې کې مسلمان د مسلمان سره دوکه کوي زه د دې ختمولو له الله را لېږلې ما د دې دپاره نیم را لېږلې زه دا نظام به ختمو دا به پکې بالکل نه دوکې والا نظام دا زما ښکلي مبارک پیغمبر ویلي دي او داغه صحابه او تابعینو په دې باندې عمل کړی دی لیکن نن زما په دې عمل نشته پیسې ګټم بس ولې نن سبا قسم دې کالته دا شیشته بلکې هلته عجیبه مسله ده د فروټ راغځې سره زنانم ولاړی وي او نارینه لکان او جنکی هم ولاړی وي مشران سړو مشران ښځې هم ولاړی دي نو هغوی فروټ پرې کوي تاله درکوي دا وخوره که دا دې خوښ نه یو یقین په خدای و فروټ به پرې کړل نو ماله موږ له به یې راکړو دا وسکه چې کوم شي ته به دې وکتل چې دا مې خوښ دي چاله به سره وه پرې کړم حالانکه هلته ګراني څومره ده زبردست ګراني لیکن تا مطمئن کوي او بیا به دا نه ابا پخپل فروٹ را لے نو ابا ځان لا چی صفا پاک شے غلط شے نا دو نمبر نشتا الوگان دے برا دونا دلے دلے خو دیرے اولان دے دے سو ابیرے چولی دی پا بوجے گے
ټماټر دې بره غټه چولی دي او لاندې دې رنډې چولی دي شیوان دې بره خشته جوړ کړی سر او لاندې دې ګنده چولی دي مسلمانې ګټه کې بچولا قیامت پر رب العالمین سره سکے ما جیبو سیوان میں غشتل سیب ہم دغا پخوا جب ہوتا پھر دوست سنی ما ویدہ شکر دے سنی ما ختم شوت مارکیٹ پکی جوڑ دے یقین پا خدای وقال تا کہ پا گاڑے با دے پخوا زمانی خبر دا مونگ دے زور مونگ نوی کور کیو خلا یو زی اٹھول آگے کے میں سیوان واغشتل او اگا اگا زمانہ کے سیوان لگ سوری سوری بو با دے در نبا خراب پتہ نہ لگی کم زینو نو ما اگا سڑی تا ویچے گوری سوری نہیں دری سوری بو بار نبا خشتاو در نبا صاو نو ما تاوی مولی سیب ام دا قصیو میں چیر نرستا سی اگا دن آلم بس وی ٹھیک دان لپا خپلا غون کا یو یو میرا واغشتا ما خامیو اگا شیع لگو لیو پا خواگا دا گیس اگا شیع سدی اگا اگا شیع لگی در اگا پلاس چی بیغا شیع بو یو یو میرا واغشتا ما دیدار او اگر اگر گتے پا خپلا راکل میں لکا دا خو جنتی سلی دی دا سی سلی جنت الپردوس اوچت جنت دے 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 زکا چھے گوتے دے مراکلہ ویدان لگن کا دلتا کم دے گوتے راکلہ وخمدے دار لگئے مو یو یو پکے گھنڈوم یو یو پکے گھنڈوم اس میں یہ دے چھے کلو کہ دو کلو میں واقشتے لگلے میں ورکل اغتلہ کرا لو تلل خمدے دار او ما پیسے جیب تا گوتے کلے پیسے میں والا ورکلے یہ پیسے میں والا ورکلے او کور تا میں شیئے راولا نو چھے راولا کور نو کور ما تا بوئی چھے دا دے سر راولا دا میں دا غټې پر راوړه څه مې راوړل خو سیوان مې راوړي وې سوې فکر وې نو ټولو مره ارزان څیزونه ګورې سخا راوړي دېړه مې دړ وکړه دړې یقې نو کړه چې لا کور مې جنګ ونه کړه مې دا سخا دي ما یو یو دانه پکې وکتا وې ښه چې خانک وکړه څه شي وغې کې وروالو دا سخا بینتې روان شو ټول سخا ټول سخا اخ خدایا دا خو ما پکې یو یو وکتل نو لاس کې مې غوټه نیولې و دا پکې د کم ځای نه څخا شو غالباً د ارشاد حاجي صاحب هغه دا مې کور او در راته ووی کو بل چا راته وی اوس مې خبره هېره ده ما ته وایي دا چې ته والې دی ځان سره د کیلو د دوو کیلو پلاسټک د مخکې نه ډک کړي دا ګندې پکې اچولي نو د ګاډې هغه سوکې سره یې اوېدان کړي نو چې ته خپل ځان لوتلې نو هغه ته پیسو ته شې نو هغه ستا هغه تللی هغه میخ پورې ویزان ده کې او چې د مخکې نه کومه تحفه تیاره کړي که نه هغه تاله درکړي های های مسلمانه ته به کور ته تلې د ماسخوتن مونځ به دې کړي او بانګ به دې ملا ویلې او د ماسخوتن مونځ به دې کړي او مخکې به څلور رکاته نفل هم کړي او جومات به دې جارو کړي او کور ته به ښه په مینه او په محبت راغلی چې ما پیسې وګټه چې ما بچو له رزق وګټه تاس بچو له رزق وګټه او ځان لرې دوزخ وګټه په غلطه طریقه لري د مسلمان نه پیسې والې دا غلا ده دا یو قسم غلا ده دا ډاکره او غلا ده دا ولې مونږ کوو مونږ خیرت نه منو خدای نه منو قیامت نه منو اوس ورشه وګوره ګوړی جوړیږي خپه کېږي مده ما خبرې اصلاحي وي چې څوک په بدې وانلې ګوړی نن جوړیږي او چینی پکې اچي رشتیا وایا چی کنا چی الکا وایا کنا چی پینے چی جینے اچا چی او کچا گنے دے او اغا الکا چینی خود پا بازار کیا رشتیا شمتی پا ما پا دو کولے خر سے تو خود گوڑا لے مسلی تو خود چینی نالا تو خود مشین دا کیمیکل و شے نالا تو خود گوڑا لے ما نو سیبا لگیا دیو پا گوڑا کیا چینو بورے گڑی گی چینی گران شگرا دیں گی منا رنگ کاٹی دی جی پا کے استعمالی یو سیز دے ما دا زمیدارو نوری دلی دی دل دا زمیدار شتا ولی چی ما پخپل زمیداری کردی دا ما وری دلی زمیدار نا چی دا سوڑا دا که سوڑر دا سوڑا پا کیا چی دی دا پارا چی چی اگا آغا خیری رو چید کی خیری پاکی خیر دا من پا کور کم پا چیو که خلق سوڑا دا سوڑا چی خیری رو باسی او گل پاک کشی نو کتا سوڑا موڑا اچی واچی دی دا پارا چی خیری ران کارت سا دا پارا چی رنگ دا پا بلکہ اس کو کیمی کلی روتی دی اس پا کے اغا چی او ما یو زمیدار توی دا مکو بلکہ مارے مسجد تا پوس کو وی منڈے والا را تا وی چی اچھا میں منڈے والا بس تا خبر کی سم لی او تا پوس ہو کے پا دی تو رنگ دو کے ما منخ پل پٹی کے گوڑا کر لی دا پا خدا یقینو کدا ما والی سیب دا دی سیز مخالف ہو زمون گوڑا با پا کور کے خرسی دا پا کور کے
خلقو بدا مخ کے نوی استاسو گوڑا ولی خلقو تپتا وچی دارن کاتون و دا گندون پا کنشت اوکی دا مارا زمیدارون تا بوس کور کے بات دا من گوڑا با پا کور کے خر سیدا چی من با گوڑا رو من دیتا می اوزال والد سی بیاولا ماتے وی دا غرق شو می ولی وی دا خلقو سپینو پا گرانا لانا و من پا کمونگا پا که دا غسی لانا تا ولی من دیتا وڑا دا کور کے عرصی کنا دی مسلمانانو تا پتر تا پوسو که من بغنم خرسول قسم پا خدای زمون غنم بخلکو تو خم لاغش در تا پوسو که ولی والد سی بمیدا کشان که دا کم نری دی نو دا خپل اخره دیکی پوستا که ریو دا دا صحت تا پارخشه دی او دا غرطی ولی دو که کوه قسم پا خدای زمون غنم با دخلکو نگران خرسه دی قسم میره تا بجومات که خور تا سی کار که ورو زی دا خدای را طرف نو مقدر دا د خزه د پاره د بچو د پاره اخرت خرابه د پیغمبر د نقشې نه ځان وباسي لیس منا ما نقشې ولا نه دي مونږ خدای خدای د ښکلي مبارک پیغمبر سره یو ځای کې لاړه دنیا په دې جمعات کې په دې خوا کې بادر خیلو جمعات کې داسې دو جمعات کې مارو قیل ګیر چاپیره په خدای چې هغه کوم سپینګیري وغه اوس مخ کاري سوچه خلک ومړه پاک خلک دا قصې مسې نه وې دا جمعات کی بدل تناس دو خپل تسبیب اڑو لی بابا جی سر خپل منزون او دسون با کول لالن خطن شریف کاکا خدای پاک دیو بخی لطیف جی سیب خدای پاک دیو بخی بدل ماما خدای پاک دیو بخی دا مشران دا سپینگیری دل تکی صدولا کاکا خدای پاک دیو بخی دا سپینگیری بدل تناس تو آغا جمعات کی دلتا دا نوی اس کم کل را آغی پر باچو پکی رنگونا گوڑا خشتا ولی منڈے والا وی دا پا گران خرسی گی منڈے والا مانے مخرسا و دلتا خرسا کا منڈے تا یو سا پردان خرسا کا خدا ما دے قسمی پا دے لگو پیسو کے بخدے برکت تلے گی او چھر دیر پیسی روڑے دلتا ڈاکٹر دا تاوی پزوی دی شل لکا روپے لگی دا دوی دی گردے خرابی دے و نارتویستا بوزا او دیر لکا روپے لگی بیا اور سر سکے ہر شے یواد دا ندی املوک بر یو شانتے آلان دے بل شانتے ورشه وګوره تاسو په دې مارکیټونو کې گندونه گندونه خرڅېږي چې ورشه مال سوچه پیدا کا ځه بعضې مسلمانان دکانداران شته چې سوچه چای به درکوي پی وګوره سوچه پی نه میلاویږي هلته به سي هلته به هلته دا یو غم دی چې حلال او حرام ولې چې هغه خو غیر مسلم خلک دی هلته به صرف او صرف طالب یې پې لیکلي حلال طالب یې لیکلي چې حلال طالب لیکلی چې دا حلال دی نو هغې نه وړه او چې پکې لیکلی چې دا حلال نه دی به نه وړي هغه هغې وړي بلکې زموږ مسلمانان الحمدلله زه ډېر خوشحاله شوم په جاپان کې د خپلو علماو نه ډېر خوشحاله شوم چې زموږ کوم علما هلته په جوماتونو کې امامان دي ډېر زیات خوشحاله شوم هغوی په هغه حلالو کې بیا معلومات کړی دی هغوی یو کمیټي جوړه کړې ده دا علماو هغوی وایي چې دا شی خو په دوی حلال لیکلی دی او کارخانه کې دی کې معمولی غوندې د خنزیر یا د سور یا د مرداری لږ شی پکې شته دا مې استعمالوي کوم فوډ چې هغوی اخلي نو هغوی به فوراً هغه خپل عالم ته ټیلیفون وکړي دا شی اخلم دا څنګه دی په دې خو یې حلال لیکلی دا مالې دا والې ډېر لوی خدمت کوي زموږ علما کرام هلته دا خدمت هم کوي هلته باقاعده لګیا دي هغوی کارخانې نه معلومات کوي چیر دی کې صدا امیزه چې تاو کې نشتا دا خو حلال دی وی په لیکلې دی چیر مشتبه دی مشتبه حلال خو دی خو اشتباه په جشت دا مخره او دا بل حلال دی کې اشتباه نشتا ال تا زیات تر خلکو د بوتل والا په دغه کې ودریږي په پارکونو کې نو دا قهوه چې بوتلو کې خرڅيږي ګرم بل تا پستورونو کې قهوه چې خرڅيږي یو قسم نه بلا قسمونه دي ګوچا وتا وای هغه مختلف کارخانو والا دی مختلف قسمونه دی خلک راوالي هغه قهوه چې هغه لکه پیپسی په شان بوتل یې سر ته لري کی او ګډ ګډ سکي مختلف قسمونه دی نو هغه کې یو دوه قسمونه دو که درې قسمه وو چې هغې وي دا ګورې حلال دي دا باقي باندې حلال لیکلی دی خدا به نسکې دا زموږ د علماو هلته خدمت دی پاک سوچه شی راوالا در باندې خوري او هغه ښه مزیدار کور ته یوسا دا پکې نه مړه داغي شی در باندې نه خرڅوي په کومه اندوانه کې دا زیړ داغي زیړ هلکه دا خو ثانی کړه خو په ځمکې سره لګېدلي زیړه شوي دننه مو پاکې دا در باندې نه خرڅوي دا ولې دا مرضي ده یا د خدای بنده مرضي رضا علم کنه پیسې در کومه
دکاندار وی مانم به پیسې تلی دي خو زه چې پخپله یو شی نه خورم پتا ولې وخورم. واه واه دا ما وی د رسول الله مینا وینا ده لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. دا ما خپل پیغمبر فرمای چې هغه پورې تا مسلمان نشه کېدی چې ځان لکم شیخ وخی بل لا وخ وخکا. دا زما د پیغمبر وینا ده. نن په جاپانی عمل کوي زه پې نه کوم. ځان لسه شیخ وخی بل لا وخکا زان لا نخوا خيبل لا مخوا خوا مكارم الاخلاق سره د دې حديث تعلق بخاري کې پنورو کتابونو کې دې او زن خرم تعالی ولې درکم د مرزي دې زن خرم تعالی ولې در ز سوي ما زن خرم مرزي دې او تا ته بسې پتونو کوم ډیر الله شي ډیر زبردست الکه دا اندوانه خو لگا پسته ده نجی دا پخه ده کر ٹنگ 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 رہتے ہوئے زر زر اٹھیں گے اور وقت بے دلے انیس. یعنی زا افسوس کوم چنن اندوانی خلق کرتی نو کٹ پکے ہو لگئی لگئی کہ نہ لگئی ویش لئی پمین دا والے ہل دا خدا چی نشتا دا دما اعتبار نشتا پا دکان دا نما تے زر کٹ کی دا کم ملک شی سوچا جاپان کی با میڈ ان چینا خرسی گی وورا پان کے میڈ ان چینا با خرسے گی دا چینا مال زما پا پاکستان کے خرسے گی دا پی لکم میڈ ان جاپان دو کے دا پارا اپی نشی نکلے میڈ ان جاپان سے انجی کی نا دا چینا والا دا شے لیکی دا پرق دے دا شے لیکی دا پرق دے دا شے لیکی دا فرق حلکہ دا خو یو شانتی لی دا دوالا ورہ دا دوالا خو یو شانتی لی دا گرانو دا ارزان والے دے کپنے دا سلی کرے خب ای جان کتا دا ارزان دا دے گران پا نر خرسے نوولی نر خرسے کتا دا ارزان دا گران پا نر خرسے نو زپی نپی گما ولی نر خرسے دوکا شکن دوکا ولی وکل امانگ سکو مولا جان زمارون پا خودے قسم دا دا رسول اللہ مبارک اخلاق ندی پا خودے قسم چی دا دو نمبر دا ایک نمبر پا نوم خرسے او کدا سخا دا خپسیز خرسے او لان دے والا او برق غٹ خرسے زما پا خودے قسم چی حرام قسم میرا دا جمعات کیا گناہ پیسا با گٹم بچو لبا گٹم پیسا چی مل شکنا نو دا بچی او درے روزی دا خلکو دا خاطر برا پس دوو کی او مقبری تا بلار شی ختم پیسا تا تا پاتے شوا زوی تا پاتے شوا زوی تا دیر دا سرا غلی دی چی مونگو تاویلی دی چی علاقہ دی پلار با دیری منزونا پاتی و با دی پلار دی روجی پاتے وی او میرا بانیو که غاڑا والا خلاس سکے وی کول بے کر علاقہ جیداد در تا پاتے شو داغو وی داغا نو گٹلی اگر تا دخپل پلار نا پاتے سکے و سروس نان لبے کول کر ابل اردم دا سیو مسئلہ رال گل کا سر را سر ناستو موت ایلہ کا پلار دیدی وی خپل کر بکی پلار می خپل قبر کے مردی کور بے کر زدان لو کم زداغ لو یقین پا خود ہے قسم میرے تاو خود پا جمعات کی تاب لو دنے مسئل زمارون زمارون ہے زما دوستان ہے زما مختدیان ہے زما آواز دور ہے ما سر امین دا زب اغا خبر کم چی زان لخو خون تا لخو خکم چی دوکی مکوی دکاندارانو تمیم زمیدارانو تمیم مطولو تمیم مکوی دوکی مکوی گران شی ارزان پا گران مخر سوی لان دی والاو برغر دا کار مکوی سوچا کار کوی او دا زلکی راولی چی روزی دا ما دا اللہ را طرف ندا او دا سوچ اوکا چی دا دا ما دا پیغمبر طریقہ دا خیر خبر میں دی پوری کولا میں اس کے پکیت نصیتو نام کم اغا سٹور تا لڑو اغا سٹور کے چکر مکرو او سو ما پکی سو گولے داروں راواغشتل او بیاد سٹور نا رووت ایس نشتا چی وقتی ولی زیاد تیر کاو سودا دی ولی دا او دا بورا چی سٹورو نا التا پا نہ بجی پا تا بجی بندی گی سار با وقتی کولاوی گی وقتی پا اتا نہ بجی با تر سٹورو نا بندی باس بجلے با وجنے تا بوئی اوزا ٹیم پورا دے شا با اوزا دا نا چورے گا ملک گاک را گلے دے نا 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 پاس دا دا خوب ٹیم دیر عجیب خلق دے اے دا شپی سیبا عثمان ایر دی چی دس بجی دی که بارہ بجی دا غیر نا پس با ایرپورٹ بندی جلد با پینکو زیگی اونا بخیر دا وار
وی ولی وی دا شور کئی خلق دا خوب او باز دا سی خلق دا ایرپورٹ مکمل کلوس نبا جز خی جو نبا جز خی بندیگی شور کئی خلقو تا ضرر دا پدی ہائیوے باندے دا بلفو نہیں کنا تدی موٹروے پا ہائیوے باندے چکم شہری شہر خار یا دا سی بانڈی وی چاہ گئی کہ تیارے وی نو اگئی کہ دا بجلے بلے لیکن پلوے مین روڈ ہائیوے بدش پی اگا بجلے بندی وی اللہ کدا والی بندہ وی ارچا سر گاڑی کہ پل لیٹ شتا کنا والی دا قوم تبای کو او بیدائی بجلے خرچ کو ملک سر دا سی مین دا لکہ زمون دا سیاسی لیڈرانو چی دے ملک سر مین دا سنگا مینے دا سیاسی لیڈران اس بار پسی بیا گرزی او تاسو بوای زندہ با او جنڈی با پکورنو لکی ادرولی او یو بل سر با جنگ کوئے جگڑے کوئے زما دا لیڈر او استاد لیڈر دا سے وملی استاد لیڈر دا سے او دا دیڈو دیو یو بل سر بیا جنگ بنا کرے او مالا بھی وہ شی بدنال تزی امان با اسے غرکو تباشو پا خدای دا دی ماش غریبانانو وینے دی ظالمانو اس کرے دیر وزو لرا پیدا شی لکہ دا پشکال خریلی دی پا بل روز دی پا دیر وزو کے را پیدا شی و راجی دستا دا غم مرشو مکنا لندن کے خوب نرات نرات خوب استاسو دا غم لکہ تا مخ کے والی نرات دی تیار خوروا دیو لی دا نو استرا غر والی آورا لی تیار غوخ دیو لی دا نو اسرا لی دل تکے ولی استا دا غم مرشو مالک استا دا غم تیرا سیب بعضی خبری میں دخلی نوزی او خبرہ ندر نو پرون دی مور ملوہ نرات لی نو خدر دی ملوہ غیلہ نرات لی نو رور دی ملوہ نرات لی نو تر دی ملوہ نرات لی نو ماما دی ملوہ نرات لی نو قوم پا تبیک پروتو نرات لی جنن تیارق ملے دیولی در آگر دیوار منگم پلان کے زندہ بادو پلان کے زندہ بادو پلان کے زندہ بادو پلان کے زندہ باد اسلام زندہ بادو محمد مصطفی زندہ باد دین اسلام زندہ باد بس تاقیدہ ٹل مردہ باد آن دا یوٹکے بہویم کہ دا ما دا کول ملک پاکستان زندہ باد دا دے ملک قدر بال راشی چی دا باروزی دا ما پا دے ملک الحمدللہ جمعات کولاو مدرسہ کولاو گیرہ کولاو پٹکے کولاو دا خود نم کولاو اخلا دا زما دا دے کول ملک پاکستان برکت دے دیر خشتا ملک دیر خولی ملک مزیدار ملک لپکر سڑی خوشحالی او افسوس افسوس چی مونگ ٹک شو زمون مشران ٹک شو زان سر کے یادم چی مونگ ٹک شو ار سڑی پخ پل سوچ کے پروت تے دا چاچے غٹ وستے غٹ اغلاقی ہو چاچا رکوٹے وستے رکوٹے اغلاقی سٹور نبیارا ہوئے تو نمائیو دوست تیل تکے آجی فضل منان سے داغت بی ما سر پیالے چھے اس کے داغی یاد تلار یاد اگوی اغزی تاوی چھے کمزی کے اگوی خپل کارو بار گئے اگوی تاوی یاد ہوئے اغیر حکومت نا یاد خلقو نا پا بای اغشتی او داغی باقیدہ اگوی حکومت نا منظوری اغشتی او داغی لیسنس وی ارسالی نشی کولی داکا ارسالی دانشی کولی چھے ما پتا خرس کو تبا ما خرسو دانشی کولی داغی باقیدہ اگوی خپل مزدگی اغا یاد دا پارا گاڑی اغوی اخلی پا نیلام کے یا دا یو بلنے اخلی پا دے نیٹ پا دے ورکی نو اغا یاد کے اغوی اغا گاڑی را ولی پا ما تاسو تا مخ کے میلو چی پا لکوسا کے او پا روڈ گاڑی ادرول التا نشتا با قیدہ دا گاڑو دا پارا اخپل زیغشتی التا گاڑی را ولی اول تا وسرا سکے گاڑو سا دا گاڑو اپریشن کے خلص کلسی جوڑ کری مونگ دے پاکستانیانو انڈیانا مشتا پاکستانی بنگلہ دیش افغانیان خو زیاد تر زمونگ پاکستانیان درونا دی اگوی دا گاڑی کوت رکھائی نوے نوے گاڑی ایڑا ما دی لبدا سے دڑو کو نوے گاڑی دوکا لبا چلی دلی جاپانی قیمتی گاڑی او دا دوی کاروبار دے کوت رکھائی ہے ٹیرتی بیلو بازسی او دا غینا دا چاکبزر و انجن و سلید سر و دا دا نور سیزونا یو یو پرزا تیر و داتی و باسی دروازی تی بیلی و باسی بانتونا بیلی و باسی ارشی تی جدا کئی لگیئی کسانی نخطی وی او اری و سری و پاگی با نکلا ساکلو سی جوڑا کلی او کانٹینر و تا پرو دی ارشی پخ پل کانٹینر کی اچھئی سدو بیتر آوانی خرسی
سافریقی تا سا سعودی تا سا پاکستان تا سا یو خواه سا بلخواه دا چه مونگو تا کابلی سامان وایو دا سامان طول بارزی اغی خرسی او چه کم دا سیوی چه اغا دا چه پکار نرازی نو دا ما پا خیال چه پا 65 روپے دا اغوی یادول او کسا یادول که 35 دا کلو پیسا بی بیا اغوی خرسی دا زمون کار دا یو یو کس پا یاد که 500 شل 150 بلکه دا ما دوستان دی اغا برا تروستو بلا جمعه کی ویما دا اغوی پا زیکی چه ورلم دا اغوی دیر روی کارو بارو نو دا اغوی پا زیکی دا سی دری دری چتا دا گاڑی دیو بلد پاس خیجو لیو زکا بار کی ادبارو دروری نشه نظامو پاک ماوی دا خدای نیک بختو دا خواتا کتی نشه ما دا سی گاڑی چه کرخا پی نشتا کرخا دا سی گاڑی نوی چه پاکی کرخا نشتا وین خطی و تٹا سٹو سی جو کڑی او دا پریکای او سو گروغ گاڑی را لیگی دلتا او ای روغ دکا نشو را لیگری چه دلتا پی ٹکسو نزیاد دی نو ال تسیبا آغا زمون خلق پا خپلو یارونو که دا کوت رکای او پا دا پا لکونو گاڑی دا پا نیلام که دروازی خرسیگی پا لکونو پا زرگونو منا پا لکونو گاڑی خرسیگی او پا کمپیوٹر دا گاڑی اخلی و خرسیگی خا ال تا پا زرگونو لکونو گاڑی ولانی نو لال بشی پا خپل گاڑی که بلکه عجیبه دا مونگ چه نیلام زیتا لالو نو ال تا گاڑی ولانی چابی پا که پرتای بس اگه تو خیجاو پردی گاڑی دی دید پاره چابی پا که خودی کتا دا گاڑی چکی چکاو سلی و سرنی او گرده پاکی ار گاڑی دی خپل نمبر دادا برا تا بل تیم چتا ویما بل جمع که بدا بیان در تو کما خوبا هر کیفو دا آغا یاد تا منگرالو نو ال تا که مبیا چه اس کلا حاجی فضل منان سب دیر خی انسان دی او دیر محترم انسان دی زمین دیر قدرو که او ما سر پدیرو سپرونو که ام گرزیدم نو ارا سرا دا غزه که مو بیا چه اس کلا او بیا سیبا شپیل رالو دا حاجی ارشاد سیب پده که مو شپا اکلا سار دا خالی پا روز بانده اون اوتو که ناشتا مکلا نو سایتا ماما تاسو تاویدیو کازو ارشاد خان دا زین اوتو او ال تا در رودون اخبری نمبری 17 نمبر رود بانده مون لالو او یو هایوه دا دا غیخ پل نوم دی چیچیو بهایوه پا غی بانده لالو او یو غط غر دی فیوجی غر وطوی فیوجی غر دا غی چکر لالو ویدا چکر لگو مای خواه اغیل لالو لارکیم یو زیکی دماؤ کللا یو بریکم واقعش یو پارکی او دماؤ کللا ال تا میو ناشناشی بلولی ال تا تیلم خلکا چی یو سٹورمی خوراک پکی که ناشناشی می دولی گده چی ال تا که یو چمن و چمن اس اگا چمن کی را کوٹی گنده گاڑی ده دا میز امرا دا دمونگ والا میزو نسلی دمرا را کوٹی گاڑی ده او پخپلا لگیا ده اٹومیٹکا لریور میریور نشتا اگا اگا کبل کٹکی همو چه کمی پانی مانی پکی ده اگا مدار پسی را گوڑو ده را گوڑو ده ما ولا ویڈیو ام جوڑکلا تصویر میں مولا واقشتا میں دا پکلا بلا جاپانی بچی سب بلا دے جوڑا کردے دا خدای اخصر دے ما خدای پاک در کردی والا والا پوٹی پوٹی دا سی پوٹی شیو او پا چمن کی با گرزے دا او چی پا کم لار بلار ال تا بے اغا چمن کٹ که خمزے دا پخ بلا ٹومیٹ کو دا سی او بیا با پاگی نراتا پا دی بل طرف پرا توشو او چمن کی چی سمرا پانے وی اب ایدان پسی بیلی را گنڈولی او یو بل دا ناشنا ہوئے پا اغا پارک کے بلکہ دا یو پارک ندی ہر پارک کے ال تکے دا گندا بالٹی پراتی خلق پکی دا گندونا غورزی نو دل تکے غصے با گندونا کم زی کی توبہ باسا من خلق خوچی کور را جارو کو بار لختی تے ورو غور لختی بن پوستکی لختی تا غورزوا بن پلاشتک گو تیرال لختی کی غورزوا بن پخوا خو بدا ارکا چاکر دیران اسو کورونا والو شو پاکا چو دیرانو نا ختم نو خلقی لختو تا غورزی مجال شتا ال تبسی ال تکی یو ڈبی ندی اواتو ڈبی دی نو پا یوی لکلی چی پلاشتک بدے کے غرزے پا بلی لکلی چی گتا دا کاغذ بدے کے غرزے پا بلی لکلی چی در ٹیم بوتل با دے کے غرزے پا بلی لکلی چی ششے والا با دے کے غرزے دا ہر شی زان لمستقل ڈبا دا اغی کی با غرزے دا سی نشی کولی چی پا میدان و غرزے سوال نی پیدا کی پا میدان تا کاغذ و غرزے یا دا سیگرٹ دا شی پا میدان و غرزے یا معمولی غندی دو گتے کاغذ تا پا میدان و غرزے سوال نی پیدا کی دا
دا ارشی خپل دبا دا هغه کې بغورځه نو گاڑی کی راضی نو هر شیخ پل اے دا کور مخیتا دا هر چا دا کور مخیتا زان لا دبا پرتر پاگا دبی را تسلی کلی چی دا خالی پا رز بانده با تا پا دے که کاغذون آچه که دا کور ندی را گوتا دا اتوار پا رز با پا که دا شیشه بوتل آچه دا گل پا رز با پا که دا گتش آچه تا تیر وز باقی دا خولی دا با پا که آچه نو دو دره و کور و دا پارا دا یو شریک اندی بی نو خلق پا که پا اقر و اغا شیع چه نو ما زیگر و سار دا کومیتی گاڑی را دی نو آگو چه تای صفا سترا وطن خشتا او زمان چه خپیگ دی او دا غل روانه جومات تا نو چه خپکی دی بلده تا ویر وره تا خپی دا دیو کچه او گوره نو پا دا غول و پا سوطا دی خپی خواهی نو خپی دیم سخاشی و لاسول دیم سخاشی دا نیشتا دا سو ای غد گاڑی بای پا آقا با سامان بولی شگا بای پکی باجری بای سمت بای پکی دا سی ترک مودلی چی دا آقای دا پاسا ترپال که پزما کسا چیو نگرزی تارپال نشتا تارپال با پیدا پاسی او بلکه بل می واره دل چه دل تا دل لسو تنو نزیاد گرد سامان قانونن اولی نشی یو گرد دی پاقی که پنزوس تن سامان رازی دی بلس تن اولی زیاد پن اولی سلق خرابه شل تن سامان پک رازی نا دی با دق لس تن اولی زیاد پن اولی او زمانگا زمان پا ترکی و تلی کلی چه دی که با شل تن اولی نو دا ظالم بچی پکی دا ماربلو پنزوس تن را بار کی نو دلتم دا قانون نشتا تانا چی نشتا نو ال تاو تسلی و لالی نو دا طول ترکون یوزه کی نو دا ار یو ترک ولانا پیسی والی ویزا سڑک مات شو تباش بلکه دلتا سی دی اخ خدایا پلارا چی دی طول لارا دا سوٹو لارا دی شوی دا روڈ ولی ال تا پی دا سوٹو ترک تلی دی او د سټو ټرک چې دی لکه میخه روانه یا هغه ټانګه روانه او د هغې نه هغه دغه روانی که نه څه ورته وایي هغه سوټې موټې دقسې سوټې روانې دا زمونږ حال یا ټانګه چې روانې پخوا به خلکو ټانګو وي ټانګې ختمې شوې که نه هغه یو سړی ټانګه نه کوزېده نو هغه اس پې ټیزونه اچول او سوټې غورځولې نو هغه بل ورته ویر وړې وي اس په درنه شټاټ پاتې شوه دلته خدا لوبې دي هلته خدا شی نشته بلکې زه پخپله یو ځل راتلم د تخبی نه دا راته زه خپله ویم دا زما واره د تخبی نه را روان وم یو ګاډي پسې یو ټرک او که ټریکټر و ټریکټر و ریشا ټریکټر ترالي وه اوس سړی پکې بره ناست دی او دومره غټه توپړه د سوټې هغې د شګه کې به وشګې وړه هغې سړک ته راویشته یو ډس شو زمونږ ګاډي را راغلی او دا شیشه ولګېده شیشه ترمې ترمې شو سړی مدرو یه د خدای ظالمه د سوټې را غونډی نو سړک ته وي کم پی غورځو ګورې زولیا کې واچوه کور ته یو سه که نه موږ دې پې غر کړو موږ لرې پې شیشه ماته کړه الله اکبر دا شی نشته نو زمارونو خبره مې دې پورې کوله چې هغې هغې کې مې لږ دمه وکړه نو بیا لاړو فوجي غر ته فوجي غر دا د هغوی د سیل یو ناشنا غر دی تقریبا 3776 میټر یعنی 4000 میټر دا د ځمکې نه اوچت دی او دا په جزیره هون شو کې دی هون شو او څه زمانه مخکې په دې زلزله راغلې وه او اوس هم هغه یریږي آتشفشان غر دی آتشفشان اوس هم یرغریږي خلک یریږي چې دې باندې زلزله بیا به راځي هغې به سره څه چل کوي هغې ولې انجکشن یې وایي دی غرلا دا سی زمون انجکشن نره داغی سخپل انجکشن نره دا پا دا دا انجکشن ولی نوی دا زمون دا داغی خپل انجکشن ایخ دا چی پا کم طریقه وی دی دا پاروی چی پا غی که لان دی کم اغا گرم سیزون دی علاوه چی اغا یخیگی چی بار نروز آتش فشان غر نو سیبا بهترین علاقه کرده دیر علا دیر مزیدارا زکر چی اغی با نمونگ تلو طول زنگل زنگل ده ډېر عجیبه لاره ده خو هلته دا دغه نشته روډونه دا دلته مار په شان تاویږي را تاویږي چې غر تم خیږي نو موړونه پکې شته خو دا زمونږ د ملکنډ په شان ته یا د کوټ د غاښي په شان ده دا دې مرکې تاویږي را تاویږي دا قصې نشته پکې شته موړونه نو موږ هغې کې لاړو ټول کارپېټ روډ او داسې ځنګل چې در ته نشم ویل او ځنګل یې څنګه دی ځنګل نه خو مجاج تارې سانګرې څوک پرېږي سانګه اغه زنګل ته مونږ ورکوز شو
نو ما وی پکې دن نه ګرځم د نخترو په شان دا غټ غټ اونې دی پکې نو ګرځېدې پکې نشي دومره ګڼه ونه ده پکې یقین کوه که پکې ګرځېدې شي او په هغه ځنګل کې اونې پرتې دي د دوو سوو درېو سوو څلورو سوو کالو اونې دا پکې پرتې دي او دا باندې شنه شین شي سره چېره اوچېدغې کېږي پې دا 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 زنگ دا شین زنگ پہ دا پاسا پروتے او چھے گوتی یو سے نو بورا بورا شی حلق دا او دا اونے پا زرگونو ندی پرتے دا پا چھے پلکونو پرتی دی یہ لکا دا اونے چھے دیکھے پرتی دی لسو گوتو نیوڑی نا دا مدقا سے پرتی دی دا پا دیکھے سخاش و ختم بشی حالانکہ کورونا ٹول دا گوی دا لرگی دی دا بار نا لرگی را بار کورونا الرجی دی وی زلزلی دلتلی دی زیادتی را دی لیکن دا خپل لرگی نے استعمال ولی وی دا لرگی زمون کچھا دی یوا دویم دا دی چه خشاک لفاغی بلی نور خشاک ضرورت نشتا نو سیب من آغا لرگی سخاشو پا لکونو اونے میں دا خود بندگانو که پاکستان نمرا کرے تو زمون پی نستی غصی گی بینا دی لبا گوتے نور او دا سے گر زنگل کدا قیمتی نختر دا دقا سے پراتے دی سیاو دے بل دے انخطی دی چرا گردی گی زی نشتا لیونو کے انخطی دی خسو گوتے نشی وروڑے او گرد پا زنگل کے نغلاشتا و نڈاکشتا و نشوکشتا ایس سم نشتا وکی گردا دا سی زنگلی دی دا سی دا پلکونو اونی دی خلقوی افریقا کے ونا دا زویم راشا و گرے پا جاپان کے ونا دا او دا یو خبر میل تا بلا موری دا کسو اونا وی کنا پا اونا پا بندی را تا پا خپل پٹی کم آن کدا کور مخی تا دین واغی بجازت تی خو پا خپل پٹی کم چی تا اونا دی کرلیا نشی والی حکومت نبی اجازت والی نو گئی ما او اونا با ٹیکادار وی پا آغا با خرسین وابا وی او ٹیکادار با سرکاری لیسنسی و سرا ارسالی نشی والی نو ٹیکادار چی اونا وی نو دے پی لازم کری چی تا با دا اونا وی خو پا دے شرط تیر دے پا دے با بل کرے ابا کامیابے دلتا زنگلی دے سشوے لکا لاری تبا شوے ادھا سلکونے سشوے آئے آئے لاری غر کشوے سمو دا مخ کی اپا کیا گیا ما پا دی روڑونو دا پاسا اونے اکرلی ہے پا روڑونو مونکہ مدرسی تزو نو پا دی روڑونو دا پاسا اونے اکرلی قیمتی اونے سیب آگا چھے کم پا غرونو کی او پا مری او پا یوبیا کی کمی اونے دی اگے اکرلی او بلکل پا آگا کلک از مکا کی والا سوری اکا ہوئے کنلی میں دا لکون روپے دو کو مدغر کشوی تیتا با بس اوکا چاہیے دا سڑک پا غالا کی یو طرف تا و بل طرف تیو کرلے سپا درے مروز چشوے ساپ تا پس چشوے سپا میاش پس اس پا کی دو درے بوٹشتا او باقی ٹولے لڑے چشوے خدا خبر چی دا چا کرلی دیو چا دا منظوری ورکڑی دا پا لکنو روپے لڑے بربادو شد قوم دا آغا پیسی ری چی دا مستان وصولے گی گیس گران شا و بجلے گران شا او دا غاب سران ظالمان لکا زر چی کری نو دا سڑک کم حد دی پا غی کیو کرنو نزدی ولی پا تار پولیس مکی سر اخوا کے کرے پگلک از مکہ کے چپے انجن گر دے دے پدے کے جر لکی گی دا زمو حال دا سالک پگالا سوک دا غا نپری دی شے نپری دی آغا سو تاوی لکی گی آغا دا سالک پگالا چے دل تخل کو کم حکومت آغا شی جوڑ کلی آغا دا انتظارگا آغا انتظارگا دا مونگ دی پول سرو کانا یو اس کو نکتا پا خواہو اے آر ٹول سی خونے تے ہوئے ستر دا برنم سوری شو سی خونه تی غندو ویستل میں دراش دیتا ہوا التا دا کور مخ کے پا خدای اقنو که دا کور مخ کے خلقو دا حسن و دا دول دا پارا اے ما تی فوٹوان استری فوٹوان دا کور مخ کے پا مین روڈ بانده خلقو دا ما شمانو دا لوبو سی زنی خود یو زیکی چاچه اکڑی و چی میو قتل مخا مخ دا ما شمانو کلونی پرتی دا دا بیزوگانو پو دا غا او دا گوڑیگانو دا سپو او دا بالون نو ایک پا خدای اقنو که گڑیم اویدان دا کڑیوا گڑا والدہ پارا دا کور مخیطا میرا شکن که دا پا تورنگ زوکی دا شی دا دا ما شمانو گوڑیگانی او گڑی او بالون نو گلاپون نو ایک گملی دا بار دا کور مخیطا پراتیوی میں من خوار شو گرم پی خور کی ضرور کری چیز پی پدری مرد گوری خلق و کورتا تختولی ولی وی زمان ایووی ولی زمان دا کور پا پاکستان کے ندیسا زمان پشت دی پا پاکستان خیر التلالو او سیب من ما سرا چکم مرگری و حاجی ارشاد سیبو دا غا دوار زامنو عثمان سیب حمزہ سیب دا غا او ماما زوی دی دا عثمان سیب دی اسماعیل سیب او فرحات سیبو دے ماما دی او دا حمزہ سیب دی قاری شکیل سیب و حاجی بشیر سیب
زمونږ ډیر خدمت کړی دی تبلیغ سره تعلق لري حاجی منان صاحب یاسین صاحب مولانا فتح الامین صاحب او دارنګي د عمر صاحب د بشیر زوی عمر دا غم نوم دی او د منان صاحب دو گاډو کې لړ او صاحب من درې درې نیمه ګنټې کې مونږ سره تاو رسیدو درې نیمه ګنټې کې ورسیدو په دې ځنګلونو کې هلته د مازیګر مونږ هم کوو نو ما تاسو ته په لومبی جمعه کې ویلي ډېر اوچت غار دی ډېر اوچت بره سر باندې ګیر چاپېره د دنیا ځنګلې دي بره سر خالي پروت دی ما ته وته تشپهان تشپهان نو ما وی دلته به بانګ ویم که خیر انشاءالله العزیز په دې اوچت غر باندې به که خیر بانګ ویم په هغه اوچت غر مې د الله د جلال نوم واخیسته الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله مې دې غر ته چې ټول عمر په د کافر ګرځېدلی دي او دې بوټو ټول عمر د کفر چغې اورېدلی دي نن به دې بوټو ته زه د الله د عظمت د الله د لویې او د منځ او د فلاح د کامیابۍ اواز به وته اورم که د قیامت پر ورځ ما ګناهګار له د خدای په دربار کې ګوی وکړي ګیله به هم ختمه شي که نه چې الله د دې په کم ملکې پیدا کړې مو نو دې ونو پاڼو ته نو هلته کې هم خو ما اودس هم وکړ او بانګ هم وی او د منځ توفیق هم راله خدای پاک راکړ واپس بیا رالو نو هلته کې په لاره کې بیا مونږ چې واپس رالو نو په لاره کې بیا مونږ یو دوه ځایه قیام وکړو په دوه لاره کې یو ځای کې بیا منځ وکړه د ماښام یو داسې د غرونو په منځ کې حسن خدای ورکړی دی د غرونو په منځ کې یو ډنډو او هغې ته خلک راتلل خیمې یې خښې کړې وې خلک د هغې ډنډ په غاړه باندې سیل نه راغلي لوی ډنډو لوی ډنډ بله اوبه پکې وې او ګیر چاپېره ځنګلې په ځنګلو منځ کړې ده نو خلکو خیمې خښ کړې وې ځان سره یې خوراکونه راوړي سړو ښځو خپل خوراکونه یې خوړل موږ هلته د هغې په غاړه کېناستو او خپل منځ مو کړ الحمدلله او یو بل ملګري وغه بانګ وې او منځ شو او بیا لاره یو بل دی یو پارک و ډېر اعلی پارک چې هغې کې کومې چینې د بره نه را روانې مې خدایه حسن د جاپان له ورکړی دی داسې بره نه چینې را روانې وې او شړقار یې کو او د هغې په غاړه یو پارک و زنانه په دوکانونو کې ناستې وې هغې سوداګانې خرڅولې یقین په خدای که مونږ روانو هغې دونه د عزت به مونږ ته جوکو شي او سر به یې ښکته کړو په خیرالې دپاره هلته یو ملګري بیا په ډکي کې کبان خرڅېدل غیر واغېستل هلته کې بیا مونځ وکړو او بیا په لاره کې یو ماجي صاحب د حاجي ګلباس خان صاحب حاجي ګلباس خان صاحب هلته ورته خلک ګلجي وایي او دلته زمونږ دی دغه سره اوسېږي دی دا څه ورته وایي رحمان بابا د مقبرې نه شاته دغه ځای کې کورونه دي هغه سره د مخکې نه رابطه وایي ما سره به ډوډۍ خورې هغه سره به روټۍ خوړه خو زما مومن قوم ډېر لوی خدمت وکړه الله دې خوشحاله کړي ډېر زیات نور خلک مو خدا مې ډېر خدمت وکړ زما د وجه هغه ډېر خلک راغوښتی وو روټۍ دپاره دنیا خلک یې راغوښتی وو او دغلته له دریو درې نیمو ګنټو په سفر او د څلورو ګنټو په سفر زما ملاقات ته خلک راغلي چې روټۍ م وخوړله نو بیا وي جومات ته به ځو خلکو ته بیان کړي ماسخوتن مونځ مو جومات کې وکړو او بیا مو خلکو ته په اردو کې ځکه چې هغې کې ټول دا بنګالیان او دا خلک مو اردو کې بیان وکړو ښه مفصل او دومره خلک خوشحاله وو چې ما ته سیرې مو اچولې او دا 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 ګلاپونه چې خلکو له ورکې دي میلمه له که نه دغه هغه ګلاپونو هغه شیزونه یې هم راوړي وو ډېر زیات خلک خوشحاله وو دا یو مصیبت دی موږ مو تالته غاړه یخې وو اګر چې ښه شی نه دي ګناه ده سیلفیانې خلک ډېر زیات یو بس د سره به ودرېږي او تصویرونه وباسي ډېر زیات بس یو شوق دی ما به ته لکه دا ګناه ده مه کوې دا ناروا دي یاره وایي موږ یې برکت له وباسو ګناه برکت له خیر هغه بیان مې وکړو بیا د هغه ځای د دې ګلباس خان ځای ډېر مزیدار ځای کې دی بالکل چوک کې کور دی چوک کې ډېر ښایسته نو هغه سره خوا کې یو پلاټ و ما ته ویې دا پلاټ مې د جینکو د مدرسې دپاره اخیستی دی تقریبا شپاړس مرلې پلاټ به وو او شپاړس مرلې بالکل شپاړس مرلې پلاټ وو وي دا مو د جینکو د مدرسې دپاره اخیستی دی چې دلته به ربناتو مدرسې په جاپان کې خدای د مسلمان پړه کې دا چې نو ما ګلباس خان ته ډېره دعا وکړه او دا جومات چې چلی دا هم دې چلی ډېر ښکلې مزیدار د سړک په غاړه لکه د چارسدې په چوک کې چې وي ډېر مزیدار جومات
او د لری لری زنه خلق راضی او د پنجاب یو الکو یو امام پکې پنجاب یو هغه پکې ډیر خالقو باقاعده د تبلیغ دا دغه پکې چلیږي تعلیم پکې چلیږي او خوږد بیان مې مرته او او پاره کې بنگالیانو مختلف قسم خلقو او بیا دا غې نه پس او ما غې له دا بیان کې دا وې چې مې د دې اخلاق او توغره ځان کې خاص اخلاق پیدا کې د ایمان او د دین چې لما سره دعوت ال الله امه چلو ما ویدل تبا شپارس مرلی ال تاغشتل دا سه وړه خبر نه ده او کورولونو روپو کېږي ما ته سه اندازو خو له خو ما نه یې راشوي دا به د جیناکو د پاره ولی لکه د دې د نه خلکو ځان سره خپل بچی بوتلی دي او الته کې ورسره اوسیږي هغه بچی نو د هغې د پاره مدرسه او دا ما دعوت ټولو جاپانیانو له ورکړه او اوس هم که کوم جاپانیان دوستان چې زمونږ د دې دی هلته اوسیږي نو د دې لوډ سپیکر په ذریعه ټولو ته دا زما دعوت دی پیرونو ډېرې پیسې هم دغلته وګټلې خدای د پاره مهرباني وکړي جوماتونه ډېر جوړ کړي او ورسره د جماعتونو سره د جنکو مدرسې جوړې کې چې دا ماشومان جنکې دین زده کې قران زده کې دا مې وته التم نسیت کو اوسې مرته او روما ستاسو په مخ کې مته او روما لکه پاتې دنیا ده اخرت لبزو نو هغه ګل واسان صاحب شپارس من لري غشتي به هر کې په ډیره بهترینه لارا په لارا باندې ډیر مزه ده امن سکون واپس چې موږ راتلو موږ 12 بجې خپل ځای ته واپس راورسېدل 12 بجې خلوی وفد را سره تلو زمارو دا سو خبر ساسو په ذهن کې وي د نننی دورې مطالب چې تاسو ته مو وي چې هغه خلک ګړې نه کوي دوکې نه کوي مونږ مسلمانان یو مونږ په دا شیشتا مونږ لا پکار دي چې مونږ د خپل غیرت ایمان په خپل ځای غیرت په خپل ځای چې زه د پیغمبر مبارک د امتیت داوا کومه هغه نه مني هغه عمل کوي زول عمل نه کوي اغل خدای رزق نه ورکي خریزه خدای ورکي دا یو مثال دی چې هغه دوکه نه کوي دروغ نه وای دو نمبر شی نه خرسي راکوټه او غټ دا مکس کوي نه چې خرسي اغه له بیا خدای روزي ورکي دا یو مثال تاسو ته ځخیمه بیا روزي خدای ورکي نو موږ له خدای هغه سي روزي راکي او کبه نه راکي زما یو رشتہ دار او خدای پاک دی او بخیو سو پات شوی اغه امریکې ته تل دا وره ها امریکې ته تل نو التماټ ټیپ ریکارډ رښتې په خوا د ټیپ ریکارډونو یو دستور تلالم په امریکا غوندې ملک نو ما یو ټیپ ریکارډ وکړه نو هغه یو ریټو چې بل مې وکړه دا هغه بل ریټو ما وکتل خ پورا اول نه اخره پورې نو چې ما دواړو ته وکتل نو ما ته پکې سفر ښکار نه شو مې دا ګران ریټ ته او دا ارزان ریټ دا ولی هغه وی کمپنۍ نه دا سره غلی دا ګران دی او دا ارزان دی ما وی دا ارزان او دی کې خو په میټیریل کې هیڅ فرق نشته په وزن کې هیڅ فرق نشته نو که ته دا ارزان د ګران په قیمت خرڅې نو دی باندې څوک پوهیږي او هو وی هغه را له داسې پیغور راکړه چې زما ری مات کړه وی ما ته وی آی ایم نټ مسلم مسلمان نه یم زه مسلمان خو نه یم کې دا کار کو یعنی نن د دوکې دپاره د مسلمان نوم کافر استعمالوي ته ته مسلمان ته بده وکړه تمارو عهد بکو که خیر ان شاء الله چې مونږ بده وکنه کو مسلمان سره مونږ غلط شي نه خلاصو اغه یې کوي خدای روزي ورکي مونږ له خدای روزي ورکړ دویم اغه خپل ملک صفا کوله او ساتي او خپل ملک حفاظت کوي مونږ به خپل ملک حفاظت کوو دا ملک زمون کور دی دویم نمبر کدا ملک نی والله زما جمعات بني کدا ملک دی زما کور بنی کدا ملک دی زما گیرو زما پټکی بنی انن چې په فلسطین کې جنگ دی پس جنگ دی پس مکه جنگ دی په ملک جنگ دی په بیت المقدس په جمعه تم جنگ دی او په ملک هم جنگ دی چې اسرائیل تا مان زما مکه ولی نی ولی دا يهودي زما مکه د تی مان ولی نی سه سونه پکې ملش زما د مسلمانې مکه زما د اسلام مکه زما د دین مکه زما جمعه تی ولی مان نی سه دا قرانګه زمارونو دا ملک پاکستان دا زمونږ زمکه دا زمونږ خوره دا زمونږ مشرانو دی له قربانی ورکړي دا جمعهتون زمونږ په دې ملک کې دي دا مدرسې په دې ملک کې دي دا دعوت او تبلیغ دا ملک دا تسبیح تصوف خانقاهان ذکرونه په دې ملک کې دي مونږ له پکاره چې د خپل لارو کوسو او د خپل ملک حفاظت او حفاظت او دا قوم مال دا بل مال تسترګي نه خړو غلا غلطی نه کوو چې موږ د قوم مال خپل مال وګڼو موږ د ملک مال خپل مال وګڼو موږ د بل مسلمان مال خپل مسلمان وګڼو دا هر ساري کېشته او اخیری خبره ده چې هغه فیوجی غرته
چې مونږ او ختلو نو ما ته مرګرو وی راځو وی دلته مخ کې راته یو ځای خیمه وی دا غزيري دا غزيري چې دلته خلق خود کوشه کوي دلته خلق خود کوشه راشي دلته او دلته په ځنګل کې پړې مرې ته واچي او ځان مړ کې او دا داسې ځنګلونه چې چا پکې پته نه لګي نو مې دې خلکو پسې بیا څوک پلار رور ګرځي نه وی دلته پته نه لګي دلته خو چې پلار د زوی نه جدا شو لکه مرغۍ چې څنګه بچي وشړي پته نه لګي چې زما زوی اوسه شو اوسه نه شو زما پلار اوسه شو اوسه نه شو ځا خودکشی کوي خودکشی ولې خودکشی کوي زه په غربت کې خوشحاله یم الحمدلله زه په غریبۍ کې دلته خوشحاله یم ما سره که موټر نه وي دلته خوشحاله یم ما که غریب یم او دیالي کوم زه دلته خوشحاله یم ولې ما سره د ایمان رڼا ده هغوی سره د ایمان رڼا نشته ځانونه وایي الله دې موږ ته د دې به خبره کوم آخره کې انشاءالله د ایمان دا رڼا دې خدای زما په دنیا کې زما ستاسو او په قبر او په آخرت کې نصیب وګرځوي ښه دا یو څو مړي شوي دي یو د اوډیګرام کې د سلیم ګلکار خور وفات شوې ده الله دې وبخښي الله دې مغفرت نصیب کړي وارثان ولا صبر وکړي د قاسم خیر د کندي د اعزاز پلار وفات شوي دي او د قاسم خیر د کندي د غني کاکا خور وفات شوي ده او په ګاډین کې هم یو زنانه وفات شوي ده الله یې ټولو مغفرت نصیب کړي وارثان ولا خدای صبر ورکړي د نورو غمونو نه الله وساتي دا بل ملګری قطر ته روان دي الله دې بچي په خیر ورسوه او الله یې دا ښه روزګار نصیب وکړي او دعا وکړي الله خپل ایمان دې را کړی دی الله زمونږ د ایمان حفاظت وکړي خدای زمونږ د ایمان حفاظت وکړي الله د ایمان د زوال نه مساتي خدای کم چې د رسول الله مبارک اخلاق دي نن په اغیار عمل کوي زمونږ په نشتا الله هغه اخلاق زمونږ نصیب وګرځولې د دوکو نه مساتي مسلمان ته د ضرر نه مساتي الله زمونږ د فلسطین د مسلمانانو د کشمیر د مسلمانانو الله حفاظت وکړي کوم ځای چې مسلمان د کافرانو د لاسه په تکلیف کې پروت دی خدای ته حفاظت وکړي ماشومان بچي دا د دیوالونو لاندې او د چتونو لاندې غریبانان مړه پراته دي د چتونو ته څوک نشته دعا وکړي چې خدای یهودیان عیسایان ظالمان چې څومره مسلمان له تکلیف ورکوي په خدای په خپل قهر تباه کړي د مسلمانانو الله حفاظت وکړي الله زموږ د دې خپل ملک حفاظت وکړي دا ملک هم الله د قرآن په رڼا آباد کړي الله چې څومره بیماران دي مریضان دي رنځوران دي ته ولا روغ صحتونه ورکړي زموږ یو ډېر نږدې دوست دی نور الهي امیر صاحب د تنګي هغه ناجوړه دی غریب او دارنګې زموږ یو بل دوست دی تشیشاب قدر زموږ یو خاص دوست دی هغه غریب فالج والد نو هغه تم دعا وکړي دا ندیم جی صاحب دا اٹکی فالج والد په دی او لاس اوخ پا دعا وته وکړي چې الله ولا روح صحت ورکړي الله ولا شفا ورکړي څومره بیماران دی الله ټول شفا ورکړي الله رنځوران جوړ کړي الله رنځوران جوړ کړي الله ته چا بچی نه بچی ولا ورکړي یا الله چې د چا نارینه اولاد نه نارینه اولاد ولا ورکړي الله مونږ له نارینه وارثان راکې پروردگار عالمان او دیندار بچین وسیله له خدای راکې یا الله د ډیر مرګري زمونږ درې لره لره زنه دي جمعه ترازی الله په یو یو قدم اجر ورکې برکت ورکې او زمونږ د دې جمعه ته د مشران چې کمړه دي خدای مغفرت یې نصیب کې او زمونږ د دې میلمنو چې سو خدمت کوي دلته زمونږه دي سریر خان دي اجره کې او زېپل دي الله ټول له خیر او برکت او د عزت زندگی نصیب کې ته الله زمونږ ناراضي شي یا الله ته زمونږ ناراضي شي یا الله بچی مونږ گزار او نیکانه کې خدایا او خدای زمونږ په جب او پلاس پر ذکر چالو کې الله تعالی ناراضي شي د قبر نام خدایا او ساته او د ګناهونو نه الله امن راکې الله اخ الله رسول الله مبارک و سنت او عمل نصیب کې وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و اصحاب اجمعین.